ما غزل ته تړون لار پیدا کړه، ما غزل ته تړون لار پیدا کړه، تخیل مې د مضمون لار پیدا کړه. ډیر ښه احمد حسین صاحب، ډیر اعلی. مننه. او چې زستا او ته بې معنی پاتې کیږي، چې زستا او ته بې معنی پاتې کیږي، ولې بیا مونږ کې بلتون لار پیدا کړه. مننه. او دا د وخت دی هر پښتون ځان سره بوزه، دا د وخت دی هر پښتون ځان سره بوزه، الله شابه د پاسون لار پیدا کړه. او په طلب د منزل ناسته بې پایدې وي، په طلب د منزل ناسته بې پایدې وي، شابه زغله په لټون لار پیدا کړه. د کور نوزي د هار وزي، د کور نوزي د هار وزي، چې لیونتوب سره په لار وزي، او چې محبت سره څوک کار لري نو دغه سړی خو به د کار وزي. رحمان الرحیم کتون کو موجود یما د ایم آئی ٹی ون نا محمد اسرائیل شاہ وان همدرد د کیمرامین محمد اقبال سره راغلی ما پروگرام د ادب لالونو کې په دغه سیریز کې په دغه پونکو کې چې کم دی راغلی ما نن جلسه ته یو بل د ادب غړ می راټینګ کړی دی. هغه سره به هم د مخ په شان مرکه کوم، دا غنه بم چې کم دی د زندګۍ حد او حال بترنه مخلمه او د شعر او شاعرۍ حواله سره بترنه معلومات اخلم. او تاسو مه ته بګدم احمد حسین د هغه نامه دا ما سره خوا کې ناس تاسو به وینئ. او تقریبا را ته کاری چې د هغه چې کم دی نړمنه مرکه دا واغه د ایم آئی ٹی ون په شیشه باندې چې کم دی نن مونږ تاسو سره مخامخ کو. څنګه چې د مخ کې راسي زموږ مقصد هم دار چې دا د ادب غړي مونږ رو باسو تاسو ته په سکرین باندې تاسو سره مخامخ کو. ردی پہچان مونږ تاسو سره کو، ردی چې کمی خلې زلی دي د ادب د پاره د پښتو مورنۍ ژبې د پاره د ور آل سلسله به چې کم دی تاسو مه تک دمه. خو چونکه احمد حسین شاعر دی د خبرونه سٹارټ په یو سو اشعار سره واخلم، بیا ورزم احمد حسین لا. احمد حسین حمزه بابا وی وی ټینګ په واده نشوي دا څه چل دی، او پیغله پښتنه نشوي دا څه چل دی. ډیر غستاهی می نظر وکړله، او ماته ولې سره نشوي دا څه چل دی، او ته می مخرونه د ما خامونو یې اوس وزي ډیو نشوي دا څه چل دی. او ایتا هو د وختونو پروا نکړله، او لاړ راستن نشوي دا څه چل دی، او ټنډه د حمزه د قسمت غټه ده مرشو ته خور نشوي دا څه چل دی. احمد حسین صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام رمضان جی. د کورنوزی د هاروزی، د کورنوزی د هاروزی، چې لیونتوب سره په لار وزي، او چې محبت سره سوکار لرینو دغه سړی خو به د کار وزي، چې محبت سره سوکار لرینو دغه سړی خو به د کار وزي. او علاج روخه یا دارو دي سدي زخر بستا څنګه هماره وزي. ډیر خبیا وته مننه. علاج روخه یا دارو دي سدي زخر بستا څنګه خاماره وزي. او کدی په کوګ نظر راو کتل نو، کدی په کوګ نظر راو کتل نو، زمانه صاحب غره یا روزي. او مننه. او مکتر چې وی پسند کدن کې خو نادان تراشه لګه چې سای په کلا روزي. آی ډیر خو له پسند کدن کې هو، پسند کدن کې خو نادان تراشه لګه چې سای په کلا روزي. مننه. احمد حسین صاحب کتون کی بتا سګوري د جون مختلف قسمه پونکې تیر شوي، او سم چون کې نوجوانان تر دې دمه پورې کړه خپل مازی مراد راواغه سعودي خال سره ملاب کړه. نو کتون کی بستا سو داسلی تعارف نه واقف شي چیرې احمد حسین سوکته په جلسه کې. ډیر مننه. زما هو احمد حسین نامه ده، او نادان زما د بی نامه را تحلس مې ده، او د جلسه کې لی پدمزو محله کې پاتې کېږم. او سمره جون چې مې مو کو نه بس په دغه ځای کې مو کو، او په دغه محله کې وړو کې لوې شو ماره پیدا شوم په دای کې ما، او په خل په دای کې کې اوسو ان شاء الله. احمد حسین دار اتوایا چې جون څنګه مخ کې وړو کواله څنګه وو، او تر دې د ما پوره چې کم دنو د مغاش خلې زله څنګه وي. والد محترم سب چې کم دنو جون دې دې شته دي یا نشته دي، کاروبار څه دي، د جون ازاویه چې کم دنو دار اته لګي مختصر غونته بیان. جون خو چون کې شکر دی والد سب زما جون دې دي، او ټولو مرغې دغه مزدوري کړې دي، او اوس هم خپل لاس پنو درې تر کوم دمه چې د ماش خبره ده. نو ما تر لسم پورې بلکې تر اتم پورې والد صاحب مې چې کوم دی مزدوری کولی، او تعلیم را باندې کولو. بیا چې کله اتم نه هم وخت شنو خپل مې سو دو منډه شروع کړي ولاس په مخزول، او دا غینه علاوه چې کله لسم دو لسم شو غینه پس مارو دغه سٹارټ کو چې پرایویټ ټیچینګ. بیا غینه پس ما په میث کې بی ایس سی وکړه لاور کالج نه، او دلته کې وحدت سکول لزمونګه غینه بعد بیا هرا سکول دی. دا غینه پس شیخو کې یونیورسيټي ګروپ اف سکولز دا غی پرنسپل پاتې شوی ما. دا غینه بعد چې کوم دینو په دیر کې پاکستان ماډل سکول اند کالج ایز ا پی آر ولته کې پاتې شوی ما، او اوس په خل د توډری عمر شهید میموریل پبلک های سکول ایز ا وایس پرنسپل ولته کې کار کومه. بس په دغه باندې معاش روان دی، او غریبی ده ډېر غریبی ده. بی ایس سی میتس دی، او ماستر چې کوم دی پولیټیکل ساينس مې ایڈمیشن کړو وو، چونکه د بده مرغه بس د مسلو د وجه پاتې شوی وو. اوس مې ماستر روان دی پښتو کې. او جی اوس
پښتو کې ماستر کوي ډیره زیاته مننه احمد حسین ادارات وای چې رونه له خیره سره سوې او چونکی تقریبا ته خراته مشرح کاری زکه چې تا د خلې زلي داس بیان مونږ خو جی درې رونه یو او زمشر یم بل زمانه کشر دی لسمی وسکو او بل لاغه نه دریم چې کوم دیغه 7 کلاس کې دی خو والد سب سنامه نو علی خان ډیره مننه ډیره زیاته مننه او کنورم د سر صحیح نو کتونکو ته وای کړه نظم دی نظم دی کنه غزل دی ښه دا غزل چې کوم دی زموږ د کتونکو سره دا بلم شریک کړه غزل ترنم نه مله کېدو خدا بل په ترنم کې ما نه دا ورته دغه شان ووم چې ما غزل تر تړون لار پیدا کړه ما غزل تر تړون لار پیدا کړه تخیل مې د مضمون لار پیدا کړه ډیر ښه احمد حسین صاحب ډیر اعلی مننه او چې زستا او تبه مان پاتې کیږي چې زستا او تبه مان پاتې کیږي ولې بیا مونږ کې بلتون لار پیدا کړه مننه او دا د وخت دی هر پښتون ځان سره بوزا دا د وخت دی هر پښتون ځان سره بوزا ال شابه د پاسون لار پیدا کړه او په طلب د منزل ناس ته بي پایدي وي په طلب د منزل ناس ته بي پایدي وي شابه زغله په لټون لار پیدا کړه او یو په یو د تمامي جهان نظر کړه یو په یو د تمامي جهان نظر کړه خزانو ته د کارون لار پیدا کړه خزانو ته د کارون لار پیدا کړه مننه یو هغه ورځ په اسمان زمکه باندې پروت وي هغه ورځ په اسمان زمکه باندې پروت وي د یووالي کې پښتون لار پیدا کړه وای ډیر اعلی احمد حسین صاحب بیا ورته وای مننه مننه هغه ورځ په اسمان زمکه باندې پروت وي د یووالي کې پښتون لار پیدا کړه او چې نمرې نه پاتې کېږي دا خنه ده چې نمرې نه پاتې کېږي دا خنه ده یا د مرګ یا د ژوندون لار پیدا کړه او مننه ستا د خپو خاورې مې جمع کړې او خرمیه دا د ما هم د سکون لار پیدا کړه وای ډیر ښه مستا د خپل خاور می جمع کړو او خرمیه دا د ما هم د سکون لار پیدا کړه او چا نادانه په شپکون ځان لیونې کړو چا نادانه په شپکون لار پیدا کړه چا نادانه په شپکون لا ځان لیونې کړو او چا نادانه په شپکون لار پیدا کړه مننه مهرباني در ادو احمد حسین څنګه چې تا خبر او کا بي سي میت شو او بیا پولیټیکل ساينس ته ستایره د شو نو دا غي شاتم دا بیک گراوند راځي چې را سیاسي چې کوم تا غختل دا چې موږ خپل ریاست او دا غي د بشندګانو خدمت کو د پولیټیکل ساينس په ذریعہ باندې خدا را تو وای چې د پښتو ادب سره د مینه څنګه پیدا شو دا لګښت څنګه چې کوم دنو پیدا شو او بیا تا کړه تسلیم کړه چې را پولیټیکل ساينس په خپل ځای باندې دی میس په خپل ځای باندې دی موږ خپل مورنه جب مخکې بوتل پکار دا خبره دا چې سمره د پولیټیکل خبره دا نو چې کوم دین مختلف پارٹی سره مونږ پاتې شو یو د منډه مواله ده ناس ته پاست مکړه ده خو چې کله مون خیال مې وکړو نو د پښتنو خپل یو پارٹی د عوامي نیشنل پارٹی زه دا غي چې کوم دې مستقیل غړم پاتې شوم بیا دا غي چې ما ته صدارت ملو شو ما تقریبا 3 کال د ونیم کال د صدارت تیر کړی دی دا ټول مزمل دي کمران دي ټول ما سره چې کوم دې په دغه باندې پښتو باندې پاتې شوی دي صدر پاتې شوی ما او چونکه چې خبر ده نو مې خو زما خوخو پېپېسیک مې موي بیسیک مې موي بیا چې کوم دې ماستر لمړی ایڈمیشن کو نو تاسو ته مو وی چې بده مرغه پاتې شو پولیټیکل ساينس او پورتو چې کوم دې زموږ مورانه چې بده ډېره خوګه چې بده او ما چې سمره پوری کتلې دي نو ډېر لوی لوی ستر ستر نمونه پاتې شوې دي دا غینه متاثر شو بیا د تسکین من روال سپ چې کوم نو هغه په شعره کې ما چې کتل نو دا غنه متاثر شو خپل هم سلک ډېر لیکل شروع کړل هغه مات ګډ کیو خو بس رو رو بس روانو پکې نو ما هم وختل چې د پورتو ادب لپاره سوکړې شمه چې تر اوسه ما لاس نه دی کړی غواړم چې د پورتو ادب د مورانه چې بده راس دومنډ وخو او سنوې چې کوم دې ګام دی له پورته کو ان شاء الله احمد حسین دارا ته وای تا و چیرې د تسکین مانروال سم نو متاثر شم ما دا ټیم نه قلم را واغست او په پښتو ژبه کې مې خدمت شروع کو تر اوسه پورې بد سړي ډیر لیکلي غزل ډیر لیکي نظم ډیر لیکي او څنګه د کاپې دی ډایرکټر خدای پورې محدود دی او سمره یو کتاب به پورې کولی شي او کنه تقریبا لیکل خو چې کوم دې نو ما ډیر زیات تر غزل لیکلې دي دین علاوه کتا شعر نظم چربیتا ارس لیکلې شوې دي خو چونکی د مستقل هغه مسره پراته هم نه دی ډیر پکې دا خبره از رحمان باندې ما غوښله بس خراب شوم دي او زکه چې دا غي مونږه حفاظت نکړې شو سو لک ډیر لیکل شته هم کچره د کتاب خبره شنو غي نه کتاب نه خو سیوا کیږي بلکې ودرو نه سیوا کیږي خو په خل را معیاري نه ښکاری نو کچرته معیار پکې راغې نو زب کتاب هم چاپ کما بلکې مونږه شروع کړی دا د زما استاد دغه چې کوم دی امام منظر صاحب دا کتاب مونږ چاپ کو جی هغه استاد دی بل زمونږ د کامران ملګری پلار دی جلبل استاد چې کوم دی دا کتاب اوس دی مخکې ورته مونږ چاپ کو تقریبا شله دی بکیږي یا لسرسي دا شان جلسه کې مخکته نه کما هغه مونږ چاپ کو او ان شاء الله خپل کوم کوشش دار چې سمره پوری مطلب دا داسې کسان دی مشران دی استادان دی چې هغه کتاب نه چاپ کړي نو کوشش کوم چې دا کتابونه چاپ کو ځکه چې پای کې ډیر معیاري لیکونه دي
نو چې هغه د دې پښتنو د دې کشر کل مخې ته راشي نو په دغه وجه باندې خپل لیکل چې کوم دي هغه راله دومره معیاري نه ښکاري ګنې په هغې هم وس کړی و وس مم دونه نشته دی خو بیا هم برخه لده منډه به خو ډېر زبردست کتونکو تاسو کته احمد حسین سره موجود ما دلته جلسې کې غزل هم لیکي نظم هم لیکي او هر سن په سوهن باندې چې کم دی نو هغه تب ازمایي کوي راغلی ما هغې سره مې ناستې راغلی وه د هغې دوه غزلې چې کم دی نو تاسو اورېدې نو په غزل کې د هغې کا د روایت مطابق چې کم دی د پښتون ولس درد او رومانی او هغې سره پلس د حقیقت چې کم امتزاج دی نو دغه کرایټیریا هغې سره موجود وه نو راغلی ما ناستې مې د هغې سره راغلی ډېر ښه غزلې چې کم دی هغې سره دي د خپل وخت مطابق د خپل شعری د دوحالو مطابق او د هغې د سانچو مطابق د خبرونه خاطب بچ کم دی داغه چ کم دی راغونټیا به حمزه بابا په شعر سره وکم او بیا به ان شاء الله بلغری سره چ کم دی مرکه کوم وای ویخ می د زمیر د مینې زغری جوړوي او سومره ک حالات ورته لخکری جوړوي او ستا په دی خندا ک شلنګا شلنګ د زولنو دی وخت لی و نتر نه سندری جوړوي او وی پورته شالوت سره هوا نه به پیدا کړه وخت در له حمزه نه وی وزری جوړوي اډی رضا ته مننه احمد حسین مننه جی خوشاله اوسئ الله مخا